وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَكُمْ مِنْ تُرَابٍ ثُمَّ إِذَا أَنْتُمْ بَشَرٌ تَنْتَشِرُونَ. الله پاک دا عظیم قدرتنو مالک دی. حضرت آدم علیہ السلام چلے تمام انسانان و بابا دے اللہ پاک دا خور نہ پیدا کرے دے دا دیزمک دا مخنا شپیت قسم خورا اللہ پاک را جمع کرلا اور دا اغی شپیت قسم خورنا خک تیار شلا اور قد آدم 90 فٹ تیار دا آدم علیہ السلام قد 90 فٹ اچت والے لسنیم فٹا دا سینے پلن والے وادی نعمان عرفات میدان سرے ہوئے رہے پدق میدان کے اللہ پاک دا آدم علیہ السلام بدن جوڑ نور ہوا دا پہ اولگے رہے بدن اچکڑا شو دا سے پوخ شو لکا چی کلال پجا کے لوخ پوخ کے تنگڑے ورکے کرنگارے کئی اکرنگے دا دین پسے پکے روح واچو علم ورک فرشتو و تسجدو کرلا اور دین پسے جنت تور داخل نو پا جنت کے دا دنیا 500 کالا آدم علیہ السلام تیر کرلی جدا دا آخرت نمر وستا پدے جنت کے اللہ پاک ہر قسم نعمتوں نے پیدا کرے اور دا آدم علیہ السلام دا پارا پکے ہم جنس رفیق حیات نو نو رہا سو اور ہم جنس پکے نو اللہ پاک پا آدم علیہ السلام بانے پرکاری را وستلا خوب و نراغے اور دا آگے نا پس دا گسا پختے دیتے نہ کٹ کرلا اور داغے نے والا ہوا بی بی جوڑا کرلا ڈیرا خشتا مزیدار پسندار بی بی اللہ پاک تیار آدم علیہ السلام جستر کے او گڑو لے چھوے قتل خشتا بی بی وہاں بیاتی نفس والا اللہ پاک نکاح اتارلا اور پا مہر کے دمن پا پیغمبر علیہ السلام بانے درود مبارک ویل دے والا مہر مقرر کر نکاح ہوشتا بیا دوارو تیویل چی دا جنت دا تمام نعمتونا چی کم دے خورے سنگے خورے ار وقت خورے اجازت دے وَلَا تَقْرَبَا هَذِهِ الشَّجَرَا دے خاص ونیتا منی زدگی یا وونو بس آغین منی کرن دا شیطان پا لمسن دا آغی ونی خوراک اوشو او دا آغین پس اللہ پاک دنیا تا آدم علیہ السلام او حوا بی بی را ہوئے نو چھے دنیا ترالل اس پا دنیا کے دا آدم علیہ السلام بچی پیدا کے دن شروع پا جنت کے بچی نہ پیدا کے دن جنت زیدہ توالد تناسل نو دا غنم دا نبابا و تبانا شوا غنم دا ناسی مشہور دا نور پا قرآن حدیث کے غنم دا نا دا وہ مشہور شوی دا اسرائیلی روایات دا خبر معلومی وی جنت زیر توالد تناسل نو دا بچو دا پیدا کی دو زینو نو بیا چی بہر دنیا تراغی نو پا بہر دنیا کی اللہ پاک بچی ورد نو آدم علیہ السلام پل بچی 40,000 پا پل سر گلی دی دے سامن نوسی کڑوسی کودی جگری ردی ٹول ٹول بچی دا آدم علیہ السلام دی
دے اولی دل 40,000 ربیا دا دنیا نا رخصت شو دا اس بل قدرت دا اللہ خی ومن آیاته بعد دا نشانات دا قدرت دا اللہ نا دا خبر دا ان خلق لکم چی اللہ پیدا کرستاسو دا پارا من انفسکم ساسو دا نفسن نے پیدا کر ازواجن جوڑے بیویانی در نے پیدا کرلی اللہ ساسو دا پارا بی بی پیدا کرلا ناغا سبل سچے لنے بل جنس لنے اور دا انسانیت یو جز لنے مور پلار خوراک کئی یو خوراک لے او خوریشی او داغین دو قسمہ انسانان بیا پیدا کیگی مذکر مؤنث زامن لونا او بیا پاگے کے دا اللہ دا قدرت ادا فرق دے جخکار کیگی یو جوڑا انسانان او داغین اللہ پاک نارینا و زنانا پیدا کی تو دین عبرت واخلا جدا پیدا کون او دا فرق دا اللہ اختیار کی اللہ انسان پیدا کر سن پیدا کر عناصر اربع سلور عنصر علی عناصر اربعا اور اوبو خور هوا نو اور دے کے حرکت شتا اور کے حرکت دے لمبا قطع پورتا کی اوبو کے حرکت شتا سندون روان جاری دی ہوا کے حرکت شتا یو قابل قوازی او پر خور کے حرکت نیشتا خور کے پکم دے پرتر و ملتا دا نو اور اوبو خورا ہوا سنور سیزو نری بدے سنورو کے انتخاب دا خورے کرے رے جدا بے حسا بے حرکت دا نردین انسان جو او امدن وجرہ چی ابلیس گمراشو وی دکے کم صفت دے خود خورے پیدا دے خورا کی حرکت نشتا اس پیدا پکی نشتا رنا پکی نشتا تو پکی نشتا اوبو کی اقوا نشتا ہوا کی اقوا نشتا اور کی گرم وا نشتا وہ دیکھو رہا کسی نہیں جدا دین دے رہتا ہے انسان جو کو لامات ہے کسی جموت ہوگا نہ پتہ کہ غرور اور تکبر رہا ہے نو آدم علیہ السلام دا خور پیدا شو او دے دا تمام انسانان اصل لے لکہ دے تمام انسانان دا خور پیدا او بیا عام انسانان چی اس پیدا کی گی نو دا دا نطفی نا پیدا کی گی او نطفا دا دے زمکی نا خوراکو نا راجب چی دا انسانانو پا بدن کی اوغا نطفا جوڑ شاگی نبیا نبی انسان کی او دا نطفین چی پیدا کی گی نو دا کم دے چی دا یو انسان قبر اللہ مقرر کرے دے دا اگر دے خور بیان پاکی شدی کرا دے کم انسان پیدا کی گی نو دا اگر دا قبر دا زینہ لگ خور پرشتر آوالی او رحم کے نطفی سرے گڑے کی بیان دے انسان کی گی دیا دی انسان نارینہ و زنانہ دا دوینہ نوے بچی پیدا کی نو دا الگ او دا جنے بظاہر شکل سا دوخ پی دولاسا دوستر کے دوخ و گنا یو پوزا دا اندامون خو پشمار کے برابر دی خو جیو تا گوری نو خام خافرت پکی ری دا الگ مخ یو شان دا جنے بل شان دا الگ تک یو شان دا جنے تک بل شان دا الگ خبر یو شان دا جنے خبر بل شان حرکات سکنات پدے ٹولو کے فرق
او دا فرق اللہ دیل پیدا کر لے تسکنو الیہا چتا سو دے خلو بیبیانو سرا سکون حاصل کے دا نارینا چا سمر ضروریات تی او دا سنانا سر تعلق دی نو پاگے کی چا سوچ فکر کے نو خلاصا او نچون دارے چا دا ذر سکون با پچیوی راحت با پچیوی اطمینان با پچیوی نو دا کور کور دے کنی دا کور گور دے دا بیا دوزخ پدے یو نفس کی کور اللہ راوست لے تسکنو الیہا سڑیا کہ تدی اقبلی بی بی سرا سکون حاصل کی نو دا زندگی مقصد دا انسان دی دا نارینو دا زنانا دا یوزے کے دو مقصد کے دن آگا سکون دی معلومی گی ازدواجی زندگی دا نارینو زنانا اقبل منس کے چکم زندگی دا دا دے دا تمام کاروبار خلاصا سکون اور راحت القلب پا کم کور کے کہ راحت دا ضروری سکون پا کیوی نو دا کور پا خپل مقصد کے کامیاب اور جدا ضرور سکون پا کنو نو دا ازدواجی تعلق ناکام اور نامراد او دا ضروری دا کہ دا نارینہ و دا زنانہ ملا یو بل سر یو دے کہ دل دا دے پا نکاح شرعی باندی وی نو دا سکون با پکی وی او چی نکاح شرعی پکی نی نو دا سکون با اڈوی نا نو زنانہ دا نارینہ دا سکون دا پارا اللہ پاک پیدا کرے گا زنانا دا سکون دا پارا اور سڑی پہ ہو پیدا شتا زنانا تم پیدا را اور نارینا تم پیدا را روحانی ہوں روحانی پیدا پچے دا اور جسمانی پیدا پچے ہوں دا گور نکاح دے اوکر دا زنانا ستا کور ترال دا امتا زنانا دا تالا پخلے کئی کتا وادن نو کرے نو طالب بچہ پخلے موک کرو سونا تنخواہ دے ورکولا جی تالا سار ڈیوٹے لے دے چے پخا کی ڈوڑے پخا کی واپس راشے جی تا تا تیار خوراک پرو تھی مقام ماسپتن خوراک کے جی تا تا تیار خوراک پرو تھی بس سونا تنخواہ دے یو سڑے زان لنو کر کے جی تالا دا خوراک پین دے جواب دا پر تنخواہ کمانو تو بل دا ستنخواہ نچے دے وعدے کرے دے نچے رہے دے خد تانا تنخانہ دا گوستے او تا تانا پخلے کئی دا دے باول چی دے جامعی دی خیری نشی او تا ڈیوٹے لزے تا بدا جامعی پخپل وین دے یہ وعدے دے نلے کرے ستا جامعی بسوک وین دی پچا بے وین دے سو پیسے باور کے بسری بکے وینزل بکے صابون وغیرہ تب خیرے نے جامعے ہوا سے نوٹ مخت خبر نشوے دا چاو کر لے دا کورو آلستا دستا دوبی دے مخت کے لے باور چی لے اس نے دوبی دے جامعے در لپائے دے تب اپنے ڈیوٹے پسیو دے اور دا کور جدا خیرن پیچن دے دیکھ جامعے در لچاو آلے دا پسونا تنخواہ دے جامعے کش راوستا نداستا جارو کش دے خاک روب دے زیدر کا جارو کے بچی دے پیدا کی نستا دا بچو خدمت کئی ستا دا مال حفاظت کئی نسوکیدار نسوکیدار دے اور دا اشنا نا دے اشنا گپ شخص بزر دے
نو دا دون پیشمیر کارونا دا دا برکت دا نکاح پا یو نکاح کے دا دومر خبر را لدے او کنیزان نزان نو کران جو سو نو کران بدی نیوان رجی کم بندہ طاقت دا نکاح لری ردی دی نکاح پیغمبر علیہ السلام فرمائی کہ کل بندہ نکاح اکڑا نو دخ پر نیم دن مکمل کر او باقی نیم دن کے دے دا اللہ نا اویری نیم دن کامل شو بواد نیم دن کامل شو او دے باقی دا پارا دا اللہ نا اویری حدیث مبارک کی راضی کہ اللہ پاک دے نارینہ و زنانہ تا اگور کم وقت کے چسر اخپل بی بی تا او دا بی بی دے اخپل خاون تا اگوری نو اللہ دے دوارو تا دا رحمت پا نظر اگوری سر اخپل خزی تا اگوری او دا اخپل خزا دے اخپل خاون تا اگوری نو اللہ و تا دا رحمت نظر کی مجھے دویم یو بلتا پمینو گوری نو پتے والے اللہ و تا نظر رحمت وادکر سرے چھے دور کاتا نپلو جی نو دا بے واد سڑی دا دو اتیا رکاتو نو نا دا دے واد کری دو رکاتا خوارے او پل حدیث کے دا اویا رکاتو نا خوارے دا دوارو حدیثو نو تطبیق دا سرے چی دا یو سرے دا دے پل بی بی ضروری حق ادا کئی او داغی میں علاوہ موسر احسان کی نو دا دد و رکاتا دا پیواز خلق و دد و اتیا رکاتو نونا افضل او دا یو بندہ صرف ضروری حق ادا کی نو احسان نکی نو دا دد و رکاتا دا پیواز او یا رکاتو نونا افضل حدیث مبارک کی راگے لیلی مومن تقوالا بہترین چیز دا پہلے دا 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 پارا دیندار بی بی دا جے کل خاون دے تے او حکم کی خوچ دا حکم خلاف شرع نوی نو دا دا خاون تابداری کی دا بہترین بی بی صفت دارے جے خاون و تا حکم کی او دا دا غطا بداری خبر امانی جا خاون و تا اگوری نو دا خاون زرو خوشحالش او کده خاون با یو کار بانه قسم خورا او دا غی پورا کون تعلق دا دی خد سرا نو دا پا قسم کی برکی بری کی یعنی اگر کار او کی نسره قسم مات نشو حالس نشو او که خاون چر تلار شی نو پا کور وغیره که پاسی چیزونا او دا دی خد خپل زان دا دا خاون امانت دی نو دا خد پکی خیر خواهی کواری خیانت پکی دی نو دا دا دینداری بی بی کلی صفتو دی یو تقوادارا او خیار زنانا باغی که کم صفتونا پکار دی جدا غیر کور جنت شی و یو دندارا تقوادارا او خیار بی بی که کم صفتونا پکار دی یو صفت پکداری دا خدا بدان خزا اگرنی
دا خزا دا بزان خزا گنی نو دا دی کور با جنت دی. نمبر دو ہر کار با پا بہترین طریقہ بانے گئی کار نہ بزان خلاص ہوئی نہ بہترین طریقہ بانے بکار گئی او دا خد چه دا خاون نا کم مطالبه کئی نو دا جائز سیزو نا مطالبه کئی دا ناجائز او دا خاون دا وس نا بہر سیزو نا دا بلگوانی او سلورم دا خد با غفلت والا نوی غفلت والا نا بیدار بولی ایسے نا جی سڑے سال منزل علاوہ ناوستا پور جماعت کے ناس تو او غلقی رار جی بدل جو کہتے ہیں بدل تیارے ہو پہلے چے بہت کم اور آنے گم بزن بہت کہ وشن آگا در دم غریب ہو دفرا دا لانا نا پاسے دلے پاسا کنا چیر سرگی مگی را مگی نہ پوالا دا اوسا پورے پرتاوا نہ سڑے پی چہرہ دا دفتر کے بوس کما بوس کے دتی چے تا پات کی نو دا ڈیوٹے تین دے نلار نو قافل دے نوی دا خطب دا سڑی نہ مخ کے دا ساری منس کئی سڑی با خفر آنا کی منس کئی او خطب با پتیارے کے دا ساری منس کئی نو قافل دے نوی. نمبر پانچ صفت دارے کے دارے پاک دامن آنی پوارا دی نیوی پتنور روڑے پخی کل بھی وصرا لے او پیڑے او پتنور روڑے او لگو لے او بس بیا تنور والے او مانا کل بھی انتا پدے پرے کھولا روڑے تنور آگے تا ہوگی وہ نروے ہو تنور کل بھی تلے آجبنو ماخام بھی پکاری گی گھر میں ڈوڑے پکڑی ماخام پورے پا تنور بازے کل بھی پروٹ دے کہ ماخام ورہ دلن پچھکا دیر مچان بڑی شکل کہ کپا خدر آرشتی شا غیر آواش رو نور کے نور بار گٹ لکھا میرہ تیار آوا نتا سی پوارا دنوی وی پی جنم پوارا خدا تیر خم بیر ساتی لاس پی نرا کاغی دا خل بغارا گندا ساتی ندا سی پوارا دی نوی کتوی پتک لو وروزا گولی سور کسر پی نرشی دیکی پیشورا دا غیر پکی خلو والا نو شپیرا گی ناغم پکی خلو والا نو دیم پکی خلو والا نو دا سپو دا پیشورا نو دا دی سفر آفتی نو پاس دامر دی نوی صفائی دی پکی وی او پل صفت ادا پکار دی یہ خبر کئی نو خاون سرا یا دا کور بندیانو سرا پا طریقہ خبر دی کئی دا سے جب دی نا استعمالی لکہ دا لور دی روی ادا سی یو نیم گل کوک دوی دا ملانے مراتو شی ماہی تیبیان کو دیرہ کو دی نو پا کلی طریقہ دی خبر دی کئی او پل صفت ادا دی جی صرف دقبل خاون سر با محبت کئی نور و سلو سر با محبت نہیں صرف دقبل خاون سر لیور پردیر لیور سر با مینہ نکی دا ترزوی دا ترورزوی دا مامازوی دا دیو سر نکاچی کی سطر دیتے کئی گپ شپ و خندہ خندی دیو سر نکی خندہ خندی و گپ شپ دقبل خاون سر دیو لگی نو دا دے دا غرمینا دا خپل خاون سرکی بل جا سرنا او دا مال محبت دے نکی چی خاون تنخا داری نو خوخ دے او چی خاون تنخا کٹ شلا اس وقت دا سلو پا نظر نگو نو دا مال محبت دے پکی او دا خاون خبرہ پا توجہ سر دے اوری چی خاون خبر کئی ادا دے وقت توجہ دی دارا چی خاون خبر کئی ادا وڑو سر لگی آرہ او دیوری دے ویچار میں نو سلو ہوئی
بیا ورته میلما دی او میلما لسه چوکټ وړی وکړه وی کور ته نشته تا سره وړی نه وکړو هر څه کوم شته خو بس به سترګې روانې وي جاڼې کړلې خدای ورته رانه کړله نو څخه میلما په خیالو کې کله دې سره پوه شي که څه وایي خو شرمېږي بار میلما دی هر څه کور کې بې شمېره او خوله داسې استعمال شوله سړی بے دماغ تو وہ حق تو رہا تو جگہ میرے میں سرم اس سمہ خبر نہیں دورے نو خبر اپا نرمے او دا خاون خبری تر توجہ کئی کور جوڑ دے او کنی روان دے او خاون پوری ار وقت دے لگا دا ماشومانو چیمڑا کی گی دے نا بعد ماشومان دا چھو ما پخیک کو ما پوگا کا او که جماعت تا دے نومبا میں پوجو که بازار تا دے نومبا دے سرے ما نو داسې لکه د ماشوم دی خاون پورې چمړه کېږي نه او یو خبره کې کله کېږي دی نه چې خاون یو خبره وکړله او دوی نه کنه داسې نه کنه داسې او دا نه کنه نه کنه دې پرېږدي بس چې خاون خبره وکړه بس ستا دا خبره سمه ده که نه د ښځې خبره سمه هم ده نو دا دې پرېږدي او ستا خبره سمه ده دې وخت کې پرېږده بل وخت کې بیا مزاج کې دې وکړه فضول خبرو نرے زان بچ کئی او که دیل اللہ کم حسن ور کرے دے دا حسن دے حفاظت دی زان دے بدرنگ بدرنگ خاون تنکی خوش رنگ دے ور رکھے او که خاون نچا تسکل تیشی نارے و تا بار بار نیارے سریع تم سرے لانی وقت دا دکار شو نا پیغور دے و تنکی او سړی ته چې کوم کار خی چې دا را لوکا هغه دې داغه د حیثیت مطابق وي د وس نه بار دي نه ښځه به امانتداره وي خیانتګره به نه وي دوکهبازه به نه وي او سپاتنې واله به نه وي یو ځل یې خاوند سره ښېګړه کړې بیا ورته بار بار یاد دې شي که نه پلاني وخت کې مې در سره ښېګړه کړې پلار مې در سره داسې کړو ما در سره داسې کړو دا پلار خی کلم یادی او خپلم یادی او ار وقت گلو والا دی نوی و چه سڑی را شو دا وقت پا گلو سر شو او دا پزور دا ناجوڑا ناجوڑا کولو والا دی کم نوی زبان دراز دی نوی او سخ مزاج دی نوی او خاون چه سفواری اغا سیزون پورا کول کیری دی او دا خاون چه سنی دی خواه باغی لک لکی گی نچدا دا ما خواه مخالفت دا خاون دی بیکار کارونو کی وقت دی نزایا کئی دا دروغ و خبر دی نکئی شغلی دی نکئی او دا خپل زان کچه طول دا پارا دا خپل غلبی دا پارا دی جنگ گره و سر دی تکبر والا دی نوی دا خدای پا تفصیل دی رضا دی او میک اپ دی کئی خود حد زیاد میک اپ دی نوی پتا والدہ لی طول رض اینا دی ری لکا بازی علکان کی شیشی تا ادری گی طول رض شیشی تا ولاری او بس گمان آرائی راری او بس او بس جیب کی بھی شیشی کی اللہ گزگاری گی نمخی تی شیشی ہوئی او گمان تو سرائی دا دنیا کارونا پاتی بس اینو گمان تا نخذا ار وقت اینو گمان او سنگار میں سرنا سنوی او ار وقت پلو و ٹوکو کے لئے مشغول ہے او دا خاون حق دی پورکی اسنه چې د خدای حق نیغ نیغ وته کوي چې د خدای را باندې دا حق دی او دا حق دی نو د خدای د حق په بانه د خاون حق دی نه ضایع کوي بغیر اجازت دی نفلي روژه ښځه نه نیسي د خاون د اجازت نه بغیر نفلي روژه نه نیسي نه د خاون د مزاج مطابق د هغه د خواهشاتو احترام دی کوي او خاون دے دیتا نمجبوری چی انتہائی قدم واخلی
کلا کلا خذ دے حد تا ارسی جی خاون بیاد طلاق و جاجر کتش بیادوار جاری نو پا انتہائی قدم مالے مجبوری دینا او خزد صابر وی صبر والا لی دا دے یوی خی خزد صفتون لی چی دا صفتون پا کیوی دا دے خزد اللہ صدا کور جنت دے او خاون دے پا دے مالے صبر کئی او پا دے دی شکر ادا کئی کہ دا خدد طرف لسا کمیر آگے نو خاون دے پہ صبر کئی او دا کم احسانات او کل صفتنا کہ پہ یو خدد کیلی خاون دے دا دے لاکھ لاکھ شکری آدھا کی یا اللہ شکر دا سی بی بی دے را کرے را محبت دا خدد و دا خاون تر منزا اللہ پاس محبت پیدا کرے رے دا مور پلار محبت دا بچو سروی فطرتن اللہ محبت پیدا کرے رہے دا مور پلار فضل کی نو بیا دا مور پلار دا خپل زان نزیاد مینا بچو سرکے دا بچو حفاظت دا زان نزیاد کی دا قشانتی دا بچو فضل کی اللہ دا مور پلار محبت اخیلے بچی مور پلار سر محبت کی اور مور پلار بچو سر دیا دک محبت دا دا مور پلار دا بچو سر دا بچو دا مور پلار سر دک محبت اللہ دا خود دا خاون پدر کے واجب وجعل بینکم مودت و رحمہ صرف دا نکاح برکت تے جدا پلانے دے پا نکاح شرعی محمدی قبول اکڑا او اگویوی چدا جنے منطال پا نکاح شرعی محمدی درک للا دی لفظ کے اللہ تمر محبت واجو یو دا دنیا دے یو سر او بل دا دنیا دے بل سر او یو بل سر محبت دے یو بل مکہ نلی دل نی پی جندل چی نکاح اشوا اس پا مابین کے محبت را جعال بینکم موددتا محبت پکر را مودت رحمت توئی ود او مودت دا دی لفظی معنی غسل او داغے پیدا محبت تی دا سڑی دا خز غواری دا خز دا سڑی غواری چاہت تی پکی پدے مودت کے چاہت تی غسل لی دوڑی اوبر غواری نہ دخل اور دخاون پمنس کے مودت اور دویم و سر رحمت دے اس مودت اور رحمت اشارہ پدے کے دے ترا کہ کل ابھی دوارا دا میاں بیوی دوارا جوڑا دزوانے پر زمانہ کی ہوئی پشباب کی ہوئی نہ دک وقت کے دبی پمنس کی مودت دوستی دا محبت تے پکی دوارا یو بل گواری یو بل سر خواہشات تی یو بل سر تعلقات تی او چی کلا اخیری عمر کا اور رسیدل بیا اغا خواہشات قطر شی بڑا بڑے دا دوی اغا دا جوانے و دا شباب تی کم تعلقو اغا تعلق قطر اس دید ہے کہ موادت شاد شو اور رحمت رحمت کی یو بلتے اجت نشتا اور رحمت لفظ رحمت کی شو موادتا و رحمت نو اس کے بڑے لا چھ سو کیو سی نوسا نوسی والا چھو سی ندا کمزور دا نظرم کم دے بابا لم چھوڑے نا حالا بابا لچھو سی ما پرید ہے بابا لیو سی یا بابا نے سوک ورشی اگر ایسا خوراک اگر بوڑے نے تپوسم کرے کہ ورشے بوڑے نے چے ورکے بوڑے نے سڑوڑے ورکے ما پریرا دا بوڑے نے ہو سے نیا نہ ورشے نیا نہ ورکے دا سنا رحمت دے دا بوڑا او دا بوڑے پر رکے رحمت دے یو بلتے سا جب نشتر دا تمہارے انتظام
دا چا کړی دی؟ دا الله کړی دی. وجعل بینکم مودت و رحمه، الله پاک مقرر کړی دی په ما بین ستاسو کې مودت، دوستی او محبت، و رحمت و مهربانی، ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، بے شک پدے کے لآیات نخد قدرت اللہ دی، لقوم یتفکرون ارے قوم دا پارا چی فکر کئی، سوچ فکر کئی، داوی دا پارا پکے محبت تے. بہر کے تم اسلامی سی ڈی اور کیسٹ کا پارا زمین دکان پتہ یاد کرے، ناصر خان اسلامی کیسٹ اینڈ سی ڈی ہاؤس، بیرون کچہری گیٹ، اشرف روڈ، نس رائے پٹیل خان، پیخاور خان کے حیدر خان اور ناصر خان دکان، ٹیلی فون نمبر یاد چاہتے 09125529912، 25529912، اسپیشل فرمائش دا حافظ اللہ جان عثمانی اور زین اللہ جان عثمانی. اس بل علامہ را قدرت اللہ دارا کہ دا اسمانو نا چا پیدا کری دی؟ دا اللہ پیدا کری. زمکی چا پیدا کری دی؟ اللہ پیدا کری. اور یو قسم انسان لے، یو قسم انسان بچی پیدا کی گی، اور اگر بچو پخل منس کے بیا آواز کے فرق نہیں، نہ یو بچی آواز یو شانت رہے، نہ بل بچی آواز بل شانت رہے، نہ خبر طرز نہ یو بچی یو شانت رہے، نہ بل بچی بل شانت، نہ یو مرتار پیدانی نہ یو بچی طرز بیان یو شانت رہے، نہ بل طرز بیان بل شانت رہے، نہ یو آواز یو شانت رہے، نہ بل آواز بل شانت رہے، نہ یو خبر کے اثر شتا، نہ بل خبر کے اثر نشتا، نہ مختلف علاقوں انسانان ٹول انسانانی پجبوں کے فرق راغل رہے، یو یو جب ہوئی بل بل جب ہوئی، رنگوں تچے اوگورے نہ یو انسان رنگ نہ بل انسان دا رنگ نہ جدا رہے. نہ دا فرق در نہ چا پیدا کرے رہے، لا اللہ رنگوں مختلف دی، نہ یو انسان رنگ نہ بل انسان نہ پفرق رہے. اور دا شپک وہ انچا مخ دا انسان، دا ہر انسان دا مخ تقریبا شپک وہ انچا رے، پا دی شپک وہ انچا مخ کی دا کرون نقشی دا چا پہرا کری ری، یو مخ دا بل مخ پشانتے نرے، دا دا اللہ قدرت دے کہ یو مخ دا بل مخ پشانتے نرے، خام خاص فرق پا پکیوی، اگر چھے تو برگونی بچیوی خلق وی یو شانتی دی، وہ چھے پا غور او گورے اگی کم فرق ہوئی، نشانات پا کدا سے پیدا کی گی کہ پی جندی چھے دا غیو دے و دا بل لے، دا نشان دک اشتاو دا لے بلکی نشتا. نو پدیش بگو انچا مخ کے دا مختلف نقشی دا چا پیدا کرے؟ دا اللہ. شنڈے جبا حلق مرے دا ٹول یو شانتی دی، آوازن تنا مختلف راجی، او بیا لریوالی بانے دا زیب لریوالی بانے خبروں کے فرق راش، نو مختلف جبے تھے نہ جوڑی شی، دا چا جب عربی دا، دا چا فارسی دا، دا چا ہندی دا، دا چا ترکی دا، دا چا انگریزی دا، دا چا پختو دا، دا چا انکو دا، نو دا لب و لہجہ آواز جبا دا اختلاف دا دا اللہ دا قدرت علاوہ.
د ځوان آواز یو شانت دی چې بوډا شو بیا آواز بل شانت دی د نارینه آواز یو شانت دی د زنانه آواز بل شانت دی او په دې ګوتو کې الله پاک فرق پیدا کړی دی د هر انسان په دې ګوتو باندې په دې سرمن کې نرے نرے کرخی دی دا کرخی دا ہر انسان دا پلن جدا دی وی گتا اولا گوا بے دستا بے تالی بے تالی ما بندہ اگتا اولا گی اگتا اولا گی اگتا یوشان دی دنو دا دی گتا دا نقش اگورا نو دا دا ہر انسان دا یو پلن جدا دی دا گتا بندنا بے وندنا دا جدا دی د پدې کې بے شمار حکمتونه د الله دي چې هغه د انسان د پوهې نه بهر دي ان فی ذلک لآیات للعالمین پدې کې سمجھدارو خلقو د پاره آیات د الله د قدرت نشانات سنشانات تازی چی ارسو بپی کوئی گی او سنشانات تازی چی عالمان پی بی دان دا اللہ قدرت تی شپے پیدا کرے را روزے پیدا کرے را او در روزے کاروبار لے مقرر کرے را او دا کیدل دا شپی یاد روز یاد رزق پتلت کے وطن دا طول دا اللہ قدرتو نرے کچر شپنوی او یو شاد دی روز شی نو دا بندہ زندگی بڑی رکرانا شی زکر دلا خوب بورزی اور روز دا شپرا زینا نو دیر خلق پا دی رنا کی کارو نا کئی نو ہر کاری گر چی خپل کار کئی او یو کس داغی پا مکلو دکی گی اغلا خوب نو روز خامقا خود تا آواز را دی نو کدی او دشو نو هم اغا خوبی جور خوب نده او رد پستو مالی او زینا نو اللہ شپدا شرا وصلا چی طول خلق مالی بلکہ تمام حیوانات والے ہم دا آرام و خراغے اور ٹول پا آرام پرے والے نشپا دا آرام دا پارا شکا اور دا معاش دا پارا دا روزے دا تلے دا پارا دا رنا ضرورت تے روز اللہ دا سے پیدا کرنا کہ پدے کے برناوی اور تفا کے خپل کاروبارو کا دا دنیا چا سمر کار کول غواری دا روز پرمایو کا کل دا روز ضرورت پیسی و مقوی دا خوب مقدر روز اللہ ورکلی را لکا ما سپخین نمخ کے چی دا سہر نکار دے اکر نما سپخین نمخ کے لکسترے دا ما سپخین نمخ کے پریوز آرامو کا پر ما سپخین جمع لپاس اسنا چی ما سپخین جمع لپاس اس دا خوب دا اغا چارا پارا دیر مناصر دے یا اغا دا شپے پاسی تحجد دا پارا نو دا خیلولا با اوکی دا شپے پاسی دل بہتا دا سانش نو دا دا شپے بندل خوب ورکلل او دا روز روزگار لوطل دا دا اللہ پر زون دا دا اللہ دا طرف نا ملاوی گی پدے کے لئے انسان خپن کمال نشتا لکشفر آوستل دا دا انسان دا وس خبر ندا روز را آوستل دا انسان دا وس خبر ندا اللہ را ہوگی نو دا قوم را آوستل دا دا اللہ احسان دے او کدا احسان اللہ واپس کر نو دا شپے بنویخے دا روز بنویخے
جاری بچ خوب نران ڈاکٹران بدارو در کئی اور خوب بن رہی نشپے بمکش و درد بمکش در رہ کے دا اردو کے تو رد نعمت قدر بدر شی جزا جوڑو ما نزخو بخط قلاب سم لاستما اور طول استمانی رد او وطلا او زشکو در رد یو شانتی ویخی ما خوب نرادی نو دا خوب دان دا خدا انعام دی دا گولو پا خوب باندے اطمینان اور سکون اور راحت نہ ملائی کم آرام سہولت کہ قدرتی خوف باندھ رہی ادا گولو دا داروں کو خوف باندھ نہیں ملائی دیکھ اللہ راز اور حکمت دا شپے کے بندہ ادش ہو دیکھو لی دل نہیں کھولے کدے دروازے ادش ہو تو لیدل کو نشی کھولے خو بیارا دے اخپن اود کے دو کیفیت او حالت دا بلن کو اوری دیشی تیرے سنگ او دو نزک یسمعون اوی لآیات لقومی یسمعون خوب کے دستر کے پتی ہوئی نے نا نہ دا بلن اوری چی دا خوب کیفیت دے سنگو وَمِنْ آيَاتِهِ يُرِيكُمُ الْبَرْقَ خَوْفًا وَطَمَعًا آسمان کے اوریا زراشی اور پارے کے گلز گلز شروشی تور اوریا زمی سپین اوریا زمی چمک پکے راشی گلز گلز پکے آوازونا راشی بندہ پا تمع اور پا امید وی توقعی وی چیزی نبقل باران اوشی دیانا باران لپارا دا امید جدا با زمان دا حال مناسب وی موسم با پی خشی فصلون با پی خشی بیماریان با پی خشی دارا چا خیال کی رازی جدی نبا یو لوی توفان راشی او دا طول کلمہ پی تباشی کل دا شوشی یو لوی توفان جوشی دیر نقصان کو رسی وَهُوَ الَّذِي يَبْدَعُ الْخَلْقَ ثُمَّ يُعِيدُهُ دا اللہ غزات تے يَبْدَعُ الْخَلْقَ چی پا اول وار بانے پیدا کول کری ری ابتدا کی پیدا کول چاہو کرن اللہ ثُمَّ يُعِيدُهُ بیا دوبارہ بے ہم پیدا کئی کم اللہ چی پا اول وار مخلوق پیدا کر دوبارہ بہن پیدا کی وہو احون علیہ نا دوبارہ پیدا کی ولم اللہ تا آسان ازا ما استاد ذہن مطابق خبر اللہ اکلا کنی اللہ تا اول پار پیدا کول اور دویم وار پیدا کول یقشی دوارا و تکران ندی آسان دی ہو انسان چی پا اول واری ہوشی جو رئی ناقی کس مشکلات بھی سروکا وطول رکیوی اور کل چی پیا دوبارہ جوڑی اگا مشکلات اور رکاوتوں نے تیرا منز اقواشی دویم دل پیدا کولو تا آسان بھی نو دا انسانان دا زہر مطابق اللہ ویجی دا دویم دل کو احوال آسان دے کنی قلعہ تا مشکل کرنے مشکل اللہ دنشتا جی بالکل بے آئین ہی دوارہ چی جنا دے یو شاکین دا با مطل بھی دا با مثال بھی بلکہ پیو نسبت کے بھائی او شانتی سنا سو مناسبت بیوی نہ دے تب متن بھی لکھی نہ دا اللہ مثل نشتا وہ چاہ اللہ کم شان لے نہ دا شان دیر اعلا لے وله المثل الاعلا اور پا اسمان اسمہ ککے دا دیشت اللہ پاکر شان دا تولن آنا دے یعنی نا پا اسمان کے دا سلوے سوکشتا اور نا پا اسمہ ککے دا سلوے سوکشتا سنگ چلوے اللہ دے نو دا اللہ لوئی پا اسمان کم منلے شویرا پا اسمہ ککم منلے شویرا دا اللہ دا لوئے پشان لوئیم بلچا سر نشتا اور دا اللہ پشان تلوئے سو کہ برابرم سوک نشتا ہے
نہ برابر سوچتا دا اللہ اور نہ دا اللہ نہ لوے سوچتا اور مخلوق پٹول دا اللہ نہ فکتا رے نہ فکتا شتا مخلوق رے مساوی نشتا اور اعلیٰ دشتا وَلَهُ الْمَثَلُ الْآلَى او دا دے اللہ شان دے آلہ او اجت دے اللہ پاک اول وار لا تمام مخلوق پیدا کری او دوبارہ بے ہم پیدا کری دا مخلوقات پیدائش پا اول وار اللہ کری ہم دا مخلوق چی فناش و بیا پیدا کی کہ بیا بے سوک پیدا کی ثم یعیدہ ہم دا اللہ بے بیا پیدا کی کہ دوبارہ پیدا کی نبیا بو اثر سکی ثم الیہ ترجعون بیا بدے اللہ کا تاسو واپس کولیشے دا حساب کتاب دا پارا دا اللہ پمخ کے برا وستی شے اور دا حساب کتاب دا پارا اللہ کا مخامخ کے دل دا بکلی یوم تقوم الساعت بکم عرصت قیامت قائم شی ندا خلق جدا قبرن روزی اللہ تب پیشی حساب کتاب بوسر ہوشی کنچ مومن دے نیک عمل صالح دے اخو جنت تلالا اور کنچ مجرم دے ددت بیا دق دے کے دخلاسی امید اور توقع ختم را ذکر ذرا پارا ہے سوک سفارش کول والا شترنا ندے با ہمیشہ دوزخ کی لی دچے پا دنیا کے لچا عبادت کرے دا اللہ مغیر اغب پکار رہنش البتہ کہ یہ گناہدار مسلمان ہوئی دا گناہ فوجہ دوزخ تلارو ندے با اللہ دا دوزخ ندیارا اوباشی اور دا چاچے دا اللہ مغیر دا غیر اللہ عبادت کرے دے بچرے ہم دا دوزخ روزینا وما هم بخارجین من النار وی کفار با سوزی پا دوزخ کے تے خارج بنیشی عاشی مومن بش خارج بدل پہ بیا ہوگا فسبحان اللہ حین تمسونا وحین تصبحون سبحان اللہ لا سبحان لفظ مصدر سبح اللہ سبحانا پاکی بیان کے اللہ پاک لرا پا پاکی بیان اولو سرا کم وقت کے حین تنسونا وحین تصبحون پا کم وقت کے جتاسو پا وقت دا ماخام کے داخل شوئے اور پا کم وقت کے جی دا سہر پتین کے داخل شوئے نتق وقت کے اللہ لا حمد سنا وایا اللہ یا دوا پجب بانے اللہ یا دوا پزل بانے اللہ یا دوا اور پا اندامن بانے ہم اللہ یا دوا دا پجب اللہ اللہ ویل پدی غرص پیری کی دا بندہ ذکر کئی خدا پزلک دننا دننا کہ بندہ اللہ یادی نہ پتی اللہ او دا بندہ پوئی گی بل سو پینے پوئی گی نزلو دا اللہ پا عشق کی عادت کا دا اللہ پا محبت کی عادت کا نو کار با دا دنیا کے لاس بلے لگئی دا دنیا پا کارونو کے اور اصل بلے دا اللہ سرے وی دست بکار دل بیا دست بکار لاس دا دنیا پا کار کرے اور دل بیا زلد دا اللہ سرے وہ دا دنیا خلقتا تا گوری وی تو خود دنیا کار کے خود تا لگئے اللہ سرے نو پتے نو خلق میں پیگی وی میانی عاشق و معشوق و رنزیس کراما کاتبی اللہ ہم خبر نیس
دا عاشق او دا معشوق په منځ کې راز دی، څوک پرې پوهېږي نه، الله پوهېږي او دا بنده پوهېږي. کرامن کاتبین د منځ د حال هیڅ خبر نه، د عاشق او معشوق خبرې وکړې په مسکا سره، یو بل ته مسکی شو بس خبرې وشولې. کرامن کاتبین هم دې خبر نه. نو په مانځه کې دا درې واړه قسمه یاد شتا. په مانځه کې په ژبه لګیا یې ذکر کې، په زړه کې لګیا یې د عبادت طرف ته د توجه ده، او ظاهري اندامونه رکوع سجده قیدا وغیره په دې کې لګیا یې. نو د مانځه په اوقاتو کې مسلمان په ذکر کې لګیا دی، په ژبه هم، په زړه هم، په اندامونو هم. حين تمسون وحين تصبحون، چې دا سب ماقام په وخت کې داخل شي او که دا سبا په وخت کې داخل شي. دا حين تمسون دې کې د ماسپخین ټیم، د مازدیګر ټیم، ماقام ماسپتن ټیم په وخت د سحر کې، د سحر مونځ پکې راغی. نو سحر او ماقام، بیا په ماقام کې ماقام ماسپتن، او د ورځې وروستی حصہ ماسپخین مازدیګر، په دې اوقاتو کې د الله خصوصي رحمتونه، د الله خصوصي قدرتونه ښکاره کېږي. په دې پنځه وخته مانځه وهه، خصوصي رحمتونه او قدرتونه ښکاره کېږي. ګوره په دې کائنات کې د انوار ډېر تیز رڼا والا دی، د سپومې او د ستورو په نسبت باندې د انوار رڼا او د انوار تاو زیات دی، او د دې انوار نه بل واسطه یا بلا واسطه د مخلوق ته فایده رسیږي. هر یو شي ته د انوار رڼا، د انوار تاو رسیږي فایده اخلي. دغه وجه ده چې د نور عبادت گزار د نور د دین فائدې ته ګوري وي، دا خدای دی. د نور عبادت گزار وي دا خدای دی. د ابراهیم علیه السلام قوم چې هغه بت پرست و، بت فروش او بت پرست، د ابراهیم علیه السلام هغوی ته وي هذا ربي هذا اکبر، تاسو په خیال باندې دا زما رب دی، دا انوار دا زما رب دی، ستاسو په خیال هذا اکبر دا خو لوی دی. خو دې انوار ته چې خیال وکړي، نو دا دې انوار عاجزي بې مخلوق ته ښکاره کېږي. په دې پنځه وخته وخت کې ګوره، د سحرې د نور شعاجانی نشته، دا خدای دی، په دغه دغه دی پناه راغلی نشته، دی غایب دی. نو بیا چې نور راوخته، نو مدن دی پکې زور نشته، رڼا کې زور نشته، تو پکې نشته، تو کې زور نشته. نو دا داسې کمزور خدای وي چې نور سیره وایي، نو نه رڼا تیزه ده او نه تو تیز دی، دواړو کې زور دی. رانا کے ضعف کمزوری والی، ہفتوں کے کمزوری. نبیا دنیا من کرا گئے پچوش و پخروش کے، اور ٹولی دنیا سے خط تیز رانا ورکا اور خجے توے ورکا، اور چماس پکین زوال شو کمزوری پھرا گئے. لکه انسان کې 40 سال پورې خفه ترقی شي، خو د 40 نه اخوا ورو کمزوري پیرا شي، بیا د ګرځېدو نه امسا ته لاس کړي، په امسا ګرځي.
نہ نماز فقیر نہ رستو پدینور زوال لاگے کمزوری پہ راگ لینا نہ سنگا خدے دے خوشدار پہ کمزور ہے شو نمازی گر کے انور جو اتا گور نہ زیاد پیالا اگر تیز شو آگانے ختم شوے اس وقت گورا نہ نیر نیر گورا سرگن دل نبرے خی اگر سو اگر قوت اگر ختم کمزوری تیرا دلا رچی ما خام چون سارے اکوڑا پٹ نو دا سنگا خلے رے اخو لارا دا نظر پٹ شو خو ما خام شو آگانے کارے رے ما سوتن اگر شو آم وفا سلارا ختم شو نو دا شپیت تورا پیارا دا اگر نور سو شو تی خودے ہو سبحان ربك رب العزة عما يشركون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.